دا شعيب صادق صاحب الحمد لله دير ما يناز اديب ده او شاعر ده او بل لوی بنیادی خبره دا خالد صاحب چې دی د دنیا انقلابات دیر لیدلی دي د انقلابات لیدل دا هم یو لوی علم ده او بل الحمد لله دوی د قران عاشقان دي او دا هم د منګړتو خبرو نه او ملایانو د دروغ و فتوونه او د غلط و فتوونه پوزی تراغلی دي د دوی په ملاقات کې لویه فایده زما دا وشوه چې ډېر ښه ښه ملګري تر کراچۍ پورې چې هغه د قرآني فکر والا خلک دي چې هغه امامان او پیغمبران ټول د قرآن لاندې مني د پیغمبر دا هیڅوک هم منکر نه دی نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرو نه څوک منکر دی خو یوه خبره په قرآن باندې بره راوړل او د قرآن لاندې تېرولو کې صرف فرق دی نو دا سړی د دې فکر ملګری دی او د دې په وجه باندې ما ډېر خلک وپېژندل او دا د ډېر خاص ملګري دي نو الله دې وکړي چې زموږ دا تحریک زموږ دا خبره عوامو ته نوجوانانو ته ورسي چې د قرآن وچتول غواړي یهودو نسواراو د قرآن ډېر احکام منلي دي نن هغوی خپل ملکونو نه جنتونه جوړ کړي یهودو نسواراو صرف زموږ نبي او د هغه کلمه نه ده ویلې کني نورې د قرآن ټولې خوبیانې منلي دي او موږ مسلمانان تبا په دې یو چې موږ هر څه منلي دي قرآن مونه دی منلی الله دې وکړي چې موږ قرآن او سنت هر څه د قرآن په رڼا کې ومنو وصلی الله تعالی علی خیر خلقه. مفتي صاحب منګړت کیسې هغه عوام زړونه د عوامو ذهنونه دا داسې پیمانه کړي چې په دې کې بل څه نه ځایي قلوبونه غلف وایي چې یو بوډی وه او په لارې تله وو هغه یو سپی پروت و تږی وو هغې هغه خپلې لوپړې ته پړاو غوټه کړله کوینه اوبره وویستې په سپي وسکولې هغه سپی ژوندی شو بوډی چې مړه شوه الله تعالی جنت ته بوتله جہنم فیصلہ نہ دے شوی او خلق ل دعوت ور کوي چې دا خزہ زنا کار وا یو سپیله و ب ور کړی الله وب خل مطلب دا چې زنا کوي معاشرہ جوڑا قرآن و سنت تحریک راولی رب مسلمانان صحیح مومنان جوڑ کے پمنگ باندھے قرآن پہ صحیح مانو باندھے حاکم کے اللہم ربنا آتنا.